مستقيم تتون کوریدون کو د مقاعدا پریس کلب شو ابای ملګری په ترکای هاوس کې اوسو یو لوی کنوینشن شو او پاری کې عتیب خان او شهرام خان او سابقه سپیکر اسد کیسر خان هغه خطابو کو یو لوی کنوینشن تا ورکر کنوینشن تا عتیب خان اندا وخت کې سدي دلغواړي الیکشن په والی صاحب بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مهرباني تاسو ټول ټولم به خبره خدای دې چې دا الیکشن یو په د قومي اسمبلی د چې کومه نام شوی دی چې دا وشي او دا بالکل یو ریفرندم دی دا یو خو بیا لس پټه بل په صرف یو عمران خان نو دې نه دا پته لګي چې دا ټول خلک په دې لا کې د دې ملک کمایې کې دې ځای ته راوستو کې دا کوم شریک دی او یو عمران خان په بل طرف ته ولاړ دی ان شاء الله تعالی چې یو کوم به دا خبره ده د الیکشن دا بن نمبر که تاسو خیال کړی وایي سمو د پنجاب او د خیبر پښتونخوا دا په آئینی طریقې باندې چې کوم په آئین کې لیکل شوي دي چې چیف منسٹر با گورنر ته لیټر لیکي او د هغې نه پس به اسمبلی تحلیل کیږي او په 90 ډیز کې 90 ورځې کې درې میاشتې کې دننه دننه به الیکشن کیږي دا په کانسټیټیوشن کې په آئینی پاکستان کې تحلیل کیږي اوس هغې تاریخ نه ورته د دې نه خو صفا خبره دا ده چې ته یو آئین نه تښتې نو لومړی خبره خو دا چې د آئین نه خو د آئین پاکستان نه خو یو سړی انکار نه شي کولی.